تیر جمعه کې ما دا خبره کړې ولا چې د خوف او خشیت متعلق امام غزالی رحمه الله سو درجی لیکلی دی. یو د عوام الناس خوف ده چې عام خلق بیریش. د عوام خوف دا دی چې دلته ګناه وکړه د هغې ګناه د وبالو سزا څه بیریش بس. او دویم قسم خوف د صالحینو دی. صالحین هغې ګناه نه کوي لیکن دا غیر سر بیا هم عبادات کوي او د عباداتو سره دا بیر ور سره ای چې نه معلوم زما عبادت د الله تعالی دربار کې قبول دی او کنه دی. او دریم قسم خوف ما درته ویل د عارفین خوف دی. هغې عبادات کوي ګناه نه کوي لیکن دا غیر سر خوف دا ور سره دی چې نه معلوم زما عبادت د الله تعالی د عظمت او د شان سره لایق دی او کنه دی. او سلرم قسم خوف د کاملی نما د کاملی نو خوف بیا داسې دی چې هغې خو ټوله زندگی په عباداتو په هر څه کې تیروي لیکن هغې سره همیشه د خپلې خاتمې فکر ورسره وي نه معلوم زما خاتمه به په کوم حالت باندې سي. او دا د خوف او د درجو د ټولو څخه لویه درجه ده. او تیره جمعه کې ما دا خبره وکړه چې کم څوک د خپلې خاتمې څخه بې غمه وي د خاتمې څخه بې غمه کېدل دا دومره عظیمه ګناه ده چې د هغې په خاطر ډېر ځله انسان د ایمان څخه الله تعالی محرومه کوي چې د سړي سره د خپلې خاتمې فکر او غم نه وي ورسره. زموږ د اولیاو سره د خاتمې او د خپلې زندګۍ عجیبه خوف و بیره. حضرت عمر رضی الله عنه یو مجلس کې ناست دی ګرمي ده نو هغې د یو شاګرد څخه اوبه طلب کړي چې اوبه راوړه. هغې شاګرد چونکه د دې خپل استاد سره ډیره مینه او محبت دی هغې د اوبو بجای د هغه وخت لږ شربت برابر کړل راوړل. حضرت عمر رضی الله عنه چې کله شربت خولې له وروړل نو د سترګو څخه یې اوښکې راغلې. هغه شاګرد ورته وایي حضرت پر څه باندې ژاړې؟ ورته وایي بچی تا ما له شربت راوړو که چیرې په قیامت کې الله تعالی زما څخه پوښتنه وکړي چې اذهبتم طیباتکم فی الحیات الدنیا واستمتعتم بها تاسو خو چې د دنیا څومره نعمتونه و هغه مې په دنیا کې مستعمل کړو او هغې څخه مې په دنیا کې نفع او خوند واخیستی ستاسو دپاره په آخرت کې اوس څه حصه پاته نه ده. ورته وایي بچی بیا به هلته زه څه کوم؟ ورته وایي داسې نه چې د دې شربتو په خاطر الله تعالی ما د آخرت د شربتو څخه محرومه نه کړي او دا شربت الله تعالی زما د جنت د شربت عوض ونه ګرځي په دې خاطر باندې بیره را سره ده. عجیب خلق لو تتجافا جنوبهم عن المزاجع او ټول زندگی به په عبادت کې و ټول شپه به بشتری لن راتو یا به ټول شپه په قیامه کې و یا به په رکوع کې و یا به په قرات کې و او ټول شپه به په عبادت کې ولا لیکن د هغې باوجود وی په دې زړونو کې داسې خوف و خشیت و چې په خدای قسم د هغې اثر به همیشه پر دې چیرو مخانو باندې ښکاره و. حضرت عبدالله ابن زبیر رضی الله عنه چې به کله لمونځ کوی نو د هغې د شپې د عبادت حصه به معلومو چې نن شپه زما ټوله د قیام عبادت دی بیا به دی در ساره پورې د قیام په حالت کې دویمه شپه او نن مې د رکو والا واری دی بیا به ټوله شپه پر رکو کې تیرېدله او درېمه شپه شپه راله او نن د سجدې واری دی بیا به ټوله شپه پر سجده باندې پروت. نو هغې خلکو زندگی په دې شکل باندې تیروله لیکن د هغې باوجود بیا هم په زړو کې عجیبه خوف عجیبه خشیت.